داونه د خبرونی ګران اوردونکو سلامونه مو ومني په پاکستان کې د اپوزیشن مشر عمران خان ویلي چې په افغانستان کې جهاد روا دی خو په پاکستان کې نه دی. نن په دې خبرونه کې پر دغه موضوع باندې خبرې کوو. د غرنګ د افغانستان او پاکستان تر مابین پر ځینو نورو په خوانو یو وسنوي روابط باندې ژرګېږو. د خبرونه په سیاسي برخه به بشیر احمد شاکر وژغو او دغه په اسلامي برخه کې چې یو د اپوزیشن مشر دا حق لري چې د اسلام له نظر څخه داسې وینا وکړي او بیان وکړي چې پر بش پر یو هیواد کې چې هغه اسلامي مملکت کې د جهاد دروایشت اعلانه ورکوي یا په بل هیواد کې چې هغه همدغه سی هیواد یې کې وایي د جهاد روانه دی. په دې برخه کې مولوی خدای نظر سره د دوی به خبرونه کې وژغو. تاسو ته مستریم شوی لومړی به مولوی صاحب تاسو ته په اسلام کې دا اجازه ستا چې د اپوزیشن مشر چې هغه هم د یو ګوند غړی وي د اسلام له نظره څخه داسې یو بیان وکړي چې په مسلمان هیواد کې جهاد روا دی او په څنګ کې خپل هیواد یادوي چې په دې کې وایي کې نه دروه. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وامتاز اليوم ايها المجرمون صدق الله العلي العظيم. اولين راديو تلفزيون كاركونكو لدنكو او طولو مسلمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. جران محترمين جهاد د قران او د سنت په کول ثابتېږي او د داسې یو شخص چې هغه مثلا جهاد نه پیژني او نه د جهاد حکم ورمعلوم دی د هغه لپاره دا یو غټ زجر او تعذیر دی چې هغه اعلان د جهاد کوي. جهاد پر دوه قسمه دی، یو جهاد اکبر دی یو جهاد اصغر دی. جهاد اکبر هغه جهاد دی چې اول سړی د خپل ځان سره د جهاد وکي او څه معنی یعنی د اموراتو د الله غاړه کښېږدي د نواهیاتو څخه سر ورغړوي. نو پر عمران خان باندې موږ دغه نیوکه ده چې ده د خپل پر کوچني مخ باندې لا مثلا جهاد نه دی جاري کړی، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو څخه یو لو مسلمان طریقه د ژیر پرېښول وایي چې هغه مثلا په هغه کې خلکو جهاد کوه. نو ده د خپل پر کوچني مخ باندې لا جهاد نه دی جاري کړی، دی د دغه حق نه لري چې پر ټول یو لوی دولت چې په سر کې پنځه نوي مسلمانان دي پر هغه بله مسله. تاسو د جهاد اکبر د جهاد اصغر کوئ. عمران خان ویل کېږي چې په یهودیانو کې ښځه کړې او د ده ښځه یهوده ده. نو اول دغه ستاسو خبرې موږ یا خو پر ده فیصله نه باسو. خلک چې وایي د ده د عقیدې د ښځه یهودي ده، نو خلک ډېر خلک تابع و یهودیت ته دي. مثلا دی د پښتون به وي، مګر د دې حق څوک نه ورکوي چې دی د جهاد حکم وکړي. جهاد اصلا په پاکستان کې روا دی چې په هغه کې د نبوت اعلان سوی دی. تابعین یې د شریعت نگاه، د قرآن د نگاه، د سنت نگاه څخه هغو باندې جهاد روا دی. هغه به د ایمان خاوندان نه یا لکه مثلا بل اعلان پکښې سوی دی چې هغه کعبه پکښې جوړه سوې د کعبې په ضد قرآن او سنت موږ ته دا یوه کعبه ښوولې ده، بله کعبه چې څوک په یوازې جوړوي هغه هم تابعان یې او چلوونکي یې. بله ډېره مننه مولوي صاحب. بیا هم تاسو سره ګرځو. څېړونکی بشیر احمد شاکر، مولوي صاحب چې په اسلام کې دغه د اپوزیشن مشر ته دا لاره نشته یا جایز نه دی چې د پر بل هیواد باندې دا تور لګوي د جهاد اعلان خپروي، تاسو به په کومه سترګه ورته ګورئ؟ که چېرې اسلام ته دا اجازه نه ورکوي چې داسې وینا وکړي په داسې حال کې چې دی دیني عالم هم نه دی او مولوي صاحب وویل چې ده خپل هم دیني عمر نه دی پر ځای کړي، اهداف څه دي؟ سلامونه احمد صاحب پر تاسو، ستاسو د ټلویزیون پر ټولو لیدونکو پر اجمالي سلام سلامونه. دا عمران خان که تاسې اصلا وڅېړئ، عمران خان د پاکستان یو کرکټر و. دی چاته پاکستان ته کرکټ په ملي ټیم کې لوبه کوله. د هغه څخه وروسته دی راولاړ شو، د دغه تاریخ انصاف د ګوند مشري پر غاړه سیاست ته داخل شو.
په اسلام کې خدای اول پلا یو عالم نه دی د عالمه څخه وروسته دی یو مفتی نه دی چې دی فتوا ورکي بیا دا فتوا د یو مفتی کارم نه دی د مولوی سرناز دی نه د یو ملک د مفتیانو کار دی چې پر یو ملک باندې فتوا ورکوي چې په دې کې څه موده مخکې دلته یو فتوا صادره شول چې په هغه کې وویل چې په افغانستان کې د جنګ مرکز نه دی افغانستان نو اصلا دا ته خپل سیاسي پالیسي د مخې څخه داسې یو کار کوي چې په پاکستان کې خو مغه دي د شمالي وزیرستان سوات په دغه کې طالبان یې غوښتل چې په رای کې دغه رای خپل وزن ته جلب کړي نو د هغه د زړه لپاره داسې یو خبره کول چې په افغانستان کې جاري نو کدی واقعنا یو سیاستدان ووزیږي او دی په مخالفه پوزیشن مشري وکړي زاول خود دغه مشري تر نیو کې لاندې راولم نو اول پلاس دی وایي چې په پاکستان کې اصلاح باید راسي سره چې یو ملک په پاکستان دوه برخې د افغانستان ملکیت دی نو دی د دغه خپل سیاسي لارې سره تاسو په فکر نه کوي چې تر شا به راځي یو هیواد ولس مشرکی جو پر بل هیواد باندې دار کم فتواز مجد ما کې درته ویل چې ما ول د سیاسي دغه د ستوند سره مخامخ خپل ځان د ستوند سره مخامخ کوي په دې معنا باندې ار څړې چې په یو ځای کې د رائے غوښتنه کوي ګور افغانان الته ودا درا نه وکي الته باندې پاکستانیان به ودا ترای ورکي نو ته به چې د دې پر ځای باندې د افغانستان کې د جهاد اعلان کوي د خلکو د اغتن لارو سره وزان د جذبې د ویل وای چې په پاکستان کې په دغه نکاتو کې لکه جمهوریت صاحب اشاره وکړ ګور پاکستان کې پایښت مرکزونه په عام باندې دي په پاکستان کې ګور د خارجان الته ستا د ناتو مکمل اکمالات پاکستان څخه کې پر دغه لارو چارو باندې د خبرې کړي وای په سیاسي لحاظ باندې په ودته یو موپید کار وش پرای کې د سره مرسته کړي وای او د افغانستان نن جاکو خپل کې هم د ستونزو سره مخامخ کې په خپل واد کې پښتانه دي بیا تنظیم وي پسا د ایمي وي پسا دغه د هم مسلمانان دي او الته عوام خلک خاصنه نه غواړي چې افغانستان کې دربه اصلا چې دا دغه پالیسی چې عمران خان تاسو غټور هم نه نو بیا په دې کې د کم اغراض او کم عواقب ګوري چې داسې وینا کوي د دې ټول جلې ټول اپوزیشنونه کم مذهبي جلې دي ک سیاسي جلې دي او که د حکومت طرز دي ټول دغه رقم دي چې غواړي چې پاکستان یو رقم افغانستان یو رقم دي ثبات وشي د دې د کمی تجربهګۍ د ایس څخه چې د تجربه نه درلوده د غوښته چې په افغانستان کې زه خپل پر کډر باندې ورانه وکم او خلک ودی تر اوسه مو جهاد وسی مګر هغه چې پاکستان کې هغه نور جلې ناس دي هغه تر ده کوي فکرونه لري او په زمین کې اسلامي جلې ښه تر یو وړاندې کوي د افغانستان د خرابې د پاره د غوښتل چې د افغانستان د خرابې د پاره یو طرح وړاندې کوي متاسفانه چې ډېره ناکامه طرح وړاندې کړل چې نه د پاکستانیانو خوښ شول نه د افغانانو خوښ شول دا چې موږ څه نه وایو موږ د دې ټول دغه معلوم دي موږ کوم ارزښت نور کوو د دغه خبرې ته چې دې مولوی صاحب ډېر مننه کوي شاکر صاحب وویل چې د سیاسي اپوزیشن مشرت په لارې سره د خپل سیاسي وینا پر دې فکر کوي چې په دغه لارې سره بدان ته لاروان راټول کی د سیاسي اپوزیشن مشر ته چې هغه دنیا علم و نه وسی افغانستان تاسو وګورئ د پاکستان او غونډي هیواد یو تل مدام ولسمشر امیت کرزی خپل وینا وکړي ویل چې پاکستان مر غونډي ورودي او التم پښتانه مشته دي افغانان پرته دي په دغه شهادت کې د دنیا علم ته څه په کار لکه څنګه چې د خپل خبرو کې مولا شاکر صاحب پاکستان کې نور مذهبي ډلې هم په افغانستان کې د ورانوي لپاره نور لارویان یا ورپکه کې روزي او غوي د تر اصلي ویالت دا وینا خبروي دغه دنیا علم ته په دغه برخه څه په کار ده بل دغه د پاکستان دنیا علم چې افغانستان باندې فتواوي صدروي پاکستان کې اوس بيخي مسلمانۍ تر اسمان راځل او افغانستان کې مسلمانۍ وای کېنسته ګران مسلمانینو دا حدیث د مشه شریف نقل دی چې محمد رسول الله فرمایي چې په دوه اویا طریقې باندې لار ټوله جنار دي او زما امت پر درې اویا طریقې دي ملت واحده تن په جنتی یو ډول زما د امت څخه زما د امت دوه اویا ډلې هم د جنار څخه دي هغه هغه ډلې دي چې د قران د سنت ته په ضد باندې پاسون کوي لکه عمران خان یا نور داسې عناصر چې مثلا هغه علم نه لري او پوهه نه لري د قرآن څخه معلومات نه لري د سنت څخه د یو شخصي اغراض لپاره دی یا د یو شخصي اهدافو لپاره اهداف معلوم دي موږ د ډیرن کرخه دی یا مثلا نور مشکلات چې هغه اهداف معلوم دي موږ د پاکستان اکاډمي مسلمانانو ته دغه سیمې د اسلام په نامه نظر لرو دغه سیمې مثلا ګوندي توب وسره مسلمانان دي رالو دغه ځای ته چې په افغانستان کې شیخ الحدیث ملایان ترپین زذر دې دې مثلا بیا موږ په کابل کې د علماء او سرتاسری شورا لرو چې شش علماء
د رئیس جمهور په امر ټاکل شوی شورا د مثلا ریاست دی هغه کې ښه شغله ماسته نو موږ چاته دا نه ورکوو چې مثلا دی پر یو پاک اسلامي دولت باندې مثلا دی د کفر حکم کوي او کرال و دغه ځای ته چې فاحشاتو ته یا مثلا هغه نکات ته چې ما د مخه اشاره وکړلی چې هغه یا جنت ته یا دوی جوړ کړی دی یا کعبه ده جوړه کړې ده یا د نبوت دعوه ده کړې یو ګوند پاکستان کې او یا نور فاحشات خلکو ته په تواتر ثابت دي او یا مثلا هغه شیان چې په د دنیا د خلکو څخه دي چې یا مثلا خارجي ممالک هغه د دوی په هیواد کې اډې لري تاسو وګورئ اول د واره افغانستان د دوی د روس څخه جګمرات څخه وویشته بله مولوی صاحب تاسو وګورئ د افغانستان د اوسني حکومت مخکې د طالبانو د شمالي ټولوال تر مابین جګړه روانه وه او طالبان هم چې کله د دوی ګوند جوړ شو یا د دوی مشرت منځته راغی دا ویل کېده چې د پاکستان خوا څخه حمایه کېږي او دغه مذهبي ډلو او د پاکستان نورو ډلو ټپلو دوی حمایه کول او حمایه هم کړله وروسته تر دې چې امریکا دا ادعا وکړه چې په افغانستان کې تروریستان دي او یا اوسامه بن لادن دي په نیویارک کې ماڼۍ ونړولې امریکا پر افغانستان باندې یرغل ته ځان جوړاوه همدغه پاکستان بیرته د امریکا ملاتړ وکړ او افغانستان ته دوی ته د راتګ لاره پرانستله اوس بیرته دغه دنیا علمان دي او دغه په افغانستان کې د اوسني حکومت پر ضد باندې دوی د انسانانو ذهنتونو ته داسې یو ډول اشعار ورسوي چې دلته وایي کفار غلي دي او دلته جهاد فرض دی دغه د جهاد په فرایضو تاسو څه وږغېږئ او دغه چې کفار دلته راغلي دا خو د یو تړون له مخې څخه راغلي داسې نه دي چې دلته په زور په زیاتي باندې راغلي دي او دوی د جګړې د رکاوي لپاره راغلي دي طالبانو ګرانو محترمینو د طالبانو په دوره کې چې مثلا پر افغانستان باندې جنگ شروع کړی وو د دوی خپل نظام په تواتر ثابت چې د افغانستان د طالبانو په لیکو کې دوی ورسره ملګري وو او مثلا د دوی نظامی خلک د دوی پوځیان د افغانانو سره مثلا چې په افغانستان کې موقعیت وو ناس وو یا غزاړه مجاهدین وو یا هغه خلک وو دوی په خپل وسلوال طاقت د دغه طالبانو ګاونډیان وو جنگ یې کاوه د افغانستان د تخریب لپاره نو اوس چې رالو و دغه ځای کې ته چې مثلا دوی د شریعت ته نگاه څخه یا د ځانه څخه یو خبرې کوي غیر شرعي خبرې دي هغه موږ نه منو او نه مثلا دوی دا شی هم اعلانوي چې مثلا په افغانستان کې د جمعې لمونځ نشته تاسو وګورئ د رجیم مختار او د عالمګری د نورو لوړو کتابو مسله ده که په یو دولت کې مثلا یو پاچا کافر و ماویندې مسلمانو په هغه کې به حتمي د جمعې لمونځ کوي یا په یو دولت کې زنانه سر اقتدار وه که څه هم دا زنانه واک ته درنه بادشاهان د جمعې لمونځ ورکولی شي د زنانو خو د جمعې لمونځ هم نه شي ورکولی مګر د دې څه قیادت تا نیم په دې دولت کې د جمعې لمونځ روا دی نو دا د دوی فاسدي ادارې یا دا د دوی د ځانو حکومتونه یا مثلا یو کرکټ بال ولا مثلا هغه راځي د قرآن د مقابله څخه یا د سنت د مقابله څخه پر ټولو دولت اسلامي باندې حکم د جهاد کوي دا خلک چې مثلا دي د دوی په فرموده دوی اول دا غرض وي د پاکستان چې مثلا دا خلک راشي افغانستان به خراب کړي موږ ته به زمینه جوړ شي هغه د خدای فیصله داسې نه وه مثلا دې خلکو افغانستان ته یو هدف پورې جوړ کړي دوی پکې خراب شول بل ډېره مننه مولوي صاحب ته تاسو ته راګرځو شاکر صاحب تاسو ګرد افغانستان د پاکستان تر مابین روابط له پخوا څخه هم تر اوسه پرې مخله سمې کله خراب کله یو ډله ورته ورځي کله یو پولیسونه ورته ورځي کله بیرته دغه ننګ کې بیرته خراب ویم لکه د افغانستان حکومت چې د دوی د خوا څخه امریکا ته لاره جوړه تل چې دلته راځي او حمایه کړ لاره ورته پرانیسته له اوس بیرته دغه د افغانستان د حکومت پر ضد باندې پاکستان ډلې ورته پلي روزي او یا داسې ویناوې خوري اوس د یو ګوند مشر چې هغه ولس مشري ته کاندید دی او هغه نوماند دی که چیرې دا ګوند بریالی شي او دغه سړی د پاکستان ولس مشر شي د پاکستان او د افغانستان د بینځ روابط به سره کم ځکه دی تاسو وګورئ په عقیدوي لحاظ باندې د افغانستان باندې دونه تور پورې کوي دلته ګویا کې جهان روا دی پاکستان کې روانه دی د افغانستان د پاکستان د بینځ روابط به نور هم څومره خراب شي د پاکستان او د افغانستان روابط خو اصلا کوټه وګورو دغه روابط او د روابط جوړ هم نه دي او کچیر دا سړی پراست کې راځي د رئیس جمهور په اس باندې په پاکستان کې مقرر شي او خو زه فکر نه کوم چې دوی به د رئیس جمهور په صفت باندې پاکستان ته راځي بیا کراسي ام تر دغه اضافه نه څخه راغلي لکه دا اوس خراب دي ګوري د ماته ته مخته ولې چې د دې ټولو مذهبي ډلو ټولو سیاسي ګوندونو او د حکومت طرز په وجه استخبارات ټولو په افغانستان کې لاس وي د لاسونه څخه مطلب دا دی چې پیوونه ما باندې ګور اکیډوی جګړه چې په افغانستان کې دا وس روانه ده چې صدرې غوندم دا کوم پیتوا کوم نه ټول د پاکستان څخه روانه عمران خان خو په خپل باندې هغه دی وویل چې
په دغه کې جګړه روانه ده. هغه خلک چې د نور مذهبي جګړې دي، خپل د پاکستان حکومت او افغانستان د لاس سره اخستی راسره روانه ده. دا به سیاسي لحاظ باندې دغه عمران خان ته دغه کار چې و تاوان یې هم وکړ، په پاکستان کې هم پلویان د لاس څخه ورکړل. دا هر فلې چې پر واک باندې د پاکستان ورسېږي، که بېنظیر ده، که د پرویز مشرف وو، که د هر سړی پاکستان ته واک ته رسېدلی، هغه زموږ د بربادۍ لپاره خپل تر وسه پورې کار کړی. دغونه کار چې خپل په ملک کې د باسازي کړی، دغونه زموږ د بربادۍ لپاره کار کړی. دا نوې خبره نه ده چې عمران خان واک ته رسېږي نو زموږ روابط به څنګه شي. دا زموږ روابط په کوم ردیف کې دي؟ تاسو ته ګورئ په کوم حالت کې دي؟ موږ هلته د ورورۍ ژغونه ورته کوو، هلته ډېره کچونه راباندې رابېږي. د پاکستان او د افغانستان د نوی دغه روابط چې په داوس حالت کې هم افغانستان پاکستان ته ورور هیواد وایي، او دا وایي چې هغه خواته هم افغان ولس پروت یو دلته که چیرې جګړه وکړو هغوی ته زیان رسېږي. دلته پوښتنه دا ده چې افغان حکومت دا زړه سوی لري پر هغه ولس باندې که توان طاقت نه لري د پاکستان ما چې د رئیس جمهور خبرې واورېدلې چې دغه امریکایي تلویزیونونه سره کړې وې، په هغه کې خو د څه مدام په ډاګه کړلې چې موږ توان نه لرو چې دغه په مقابل کې سلا نه لرو چې دغه وس مثلا موږ توپ لرو هغه 10 کیلومتر 30 کیلومتر وشتل کې 30 کیلومتر خپل افغان پښتانه پراته دي. اوس که افغان حکومت دا توپ او سلا نه لري چې دغه مقابله وکړي او د پاکستان د طالبان پر واکمنۍ باندې چې کله افغانستان کې سلاوي موجود وي، هغه امریکایانو له هوا څخه بمبار کړي، هغه چې طاقت او قوت او هغه خپل مابین ضروري وغه چې سلی او اصلي او وسلې تر اوسه پر افغان حکومت نه دی ورکول شوی. او بیا په 2013 کې د اکتوبر پر 13 باندې د ناتو ځواکونو د وطني خبر من سره زی دلته فکر وکوي چې د افغانستان اوسنۍ حالت تر دې نور هم پسې خراب شي. د افغانستان حالت که د ګاونډیانو پر مداخله باندې خراب شي، زه موافقه او په داخل کې د افغانستان حالت ته خارجانو په وتلو سره چې خارجان د افغانستان څخه ووځي حالت په څونه نور خراب شي، هغه زه مطمئن نه ان شاء الله تر دې باندې خراب شي. خو یوه مسله دا ده چې زموږ سلاوي یا د اواز څخه بمبار کړل، لیکن سلاوي چې راته پاتې وي هغه د تجارت پروګرام په واسطه باندې راڅخه چوړې کړلې، او په ستراتیژیک تړون کې چلته دی موږ تر ځین مهدات لاسلیک کړل چې بل هیواد پر افغانستان باندې تیاری کوي، امریکا او ناټو په ګډه باندې ملګرتیا کوي. خو هغه خبرې وایي چې دغه ستراتیژیک تړون ارزښت او مشروعیت یې د لاسه څخه ورکوي، هغه د دغې بې شرمانه عملیې روانې دي او دوی باس نه کوي. بل موضوع دا ده چې د 2013 پرې د افغانستان واک تسلیم شو، تاسو ول خارجان ناټو له افغانستان څخه وځي، ناټو د افغانستان څخه وځي. دلته دغه اوس الات روان دي. دا زه فکر کوم چې په سیاسي لحاظ باندې د امریکایانو فشار دی پر افغان ولس باندې چې دلته دوی وضعیت کاني کې موږ یو بل تړون لرو په مخ کې چې د امنیتي تړون په نامه باندې دی افغان حکومت باندې فشار راوړي، عوام ډېر په عذاب وشي او خلکو ته داسې یو زینتونه ورکړي د یو د لارې څخه چې وایي چې خارجان د افغانستان څخه وځي، افغانستان به د بحران سره مخامخ شي. تخپل د خارجانو یو پالیسي ده چې دی په لار باندې چې تر څو افغان ولس د نور چارواکو په مقابل کې راپورت شي او دې ته آماده شي چې امریکا په امنیتي تړون کې وغواړي موږ په ډېر اوجزانه غار ورته کښېږدو. هغه ومنو زه فکر نه کوم چې داسې به وشي چې امریکا به خپل په امنیتي تړون کې زموږ څخه ارت وغواړي او موږ ولسمشر به وشتره. د امریکا په مخکنۍ ستراتیژیک لون کې درغلی وکچيري افغانستان مل یو گاونډي هیواد یا هر څوک چې سیاسي وي که نظامی وي او که عقیدوي مداخله کوي او دی به سپارګرزي او د دال پتوګه هم دغه مخنیوي کوي. مګر تر اوسه پر پاکستان هم په سیاسي لحاظ باندې هم په نظامی لحاظ باندې او هم په عقیدوي لحاظ باندې افغانستان کې خپل مخالفت ته روان کړی دي. نور هم چې ټکي او تدیر نور هم د چټکی یو ورځ نه بل ورځ ابلاغي ویناوي خبرې وکړه، وایي چې دلته جهاد روا دی او کله وایي چې دلته د جمعې لمونځ او د اختر لمونځ نه سره کفار غلي دي. بالاخره دغه حالت تر کومه پر روان وي؟ امریکا د دې مخنیوي نیس کولی که چیرې افغان حکومت د توانایي نه امریکا د دغه سره تړون چې امریکا د افغانستان سره لاسلیک کړي دغه مشروعیت ماته ته مخکې وویل چې هغه د مابین د تخت لري دي. زه خوشحالي به دې خبره باندې مې چې په هغه تړون کې موږ سره د اردو د تمویل ته یز لپاره 3.2 میلیارد ډالر منظور شوی دي. زه په دې باندې دغه مې چې ومداسې نه دي چې هغه مرستې هم را باندې ودرې، ولې چې په اولینه ماده هم دا ده که چېرې د یو هېواد څخه همدا کېږي موږ به سپارګېږو. نو کومه دي خو دغه د میاشتې نه کال یې وخت ونیوي دې عملو چې روانې دي او دغه اوسنۍ الات چې دغه رقم سره ترنګلې دي. که تاسې د رئیس جمهور
خبری او لدلی چې عددی تلویزیون سره مصاحبه کې کړی و پاګه کې ډیر واضح و چې په افغانستان کې ترګر نشته په افغانستان کې القاعده ډل نشته او دا د پول و هغه لته دي ته خبريال په پښتنه کې دوه ورځې دا خبره ورته تکراری شوې یعنی د پول و هغه لته په پاکستان کې اخر جمهور په صغر ورته وایي چې و په پاکستان کې ترګر په پاکستان کې دا خپل د امریکایانو د پاکستان سره منافین غشت دي په دغه کې ترڅو چې دی خپل ادب ته تروسه یو لسکلن جګړه په افغانستان کې وکړ خپل ادب ته تاسو په نه دوی ونه رسیدل او د افغانانو اراده نه وي تصفیه کړی چې دی پر افغانستان باندې حمله وکړل دی خپل ادب ته ونه رسیدل وسته دوی څخه الته لار او ګذر ورکه دي فشار راولي پر افغان ولس باندې چې ترڅو په دې سره په دغه هم تړون کې دوی خپل ادب ته ورسیږي ډیر مننه مولوی صاحب رضو تاسو په هر واد کې په هر مملکت کې ممکن چې بلا بل حزبونه ډلې او اپوزیشنونه ووسی پاکستان کې ځینی مذهبي ډلې ستا چې هغه تل مدام داسې ریپورتونه خبرېږي چې افغانستان کې دوی د جهاد فتوا صادروي او دوی په افغانستان کې د جنگ او د جګړې د مخ پر مخ ودی فتواوي صادروي او دا وایي چې دلته خورونه لیوال راغلي د ناټو راغلي د امریکا راغلي د انګریزان راغلي دلته باید جهاد وسره وسی دغه خلکو چې ځانونه دیني عالمان نوموي او پاکستان کې هم کسړي وګوري دغه عقیدوي لحاظ باندې پاکستان کې هم داسې نه چې اوسه په دې دنیا باندې جنات ورسوي دلته په بیلابیلو برخو کې نارواوي او ګمراهي شروع دی او ورد کیږي ولیدل کیږي دغه دنیا لمن بل اخره د کوم ګټو لپاره دا کار کوي ران محترمینو دا حدیث ماتات ولوسته چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ډلې او یا ډلې دوا او یا ډلې دي دا هغه خیوه ډله د عمران خان ده یو وړ ډله د قران یو د اسلام لپاره یو وړ ډله د قران او د سنتو د پخاته بل ډله چې راپورته سول هغه اتمی وزوري د اسلام او د دین پر خلاف هغه ته مونږ راکیدان نه ورو د هغه ته نظر نه ورو د دغه حدیث تر موقعیت لاندې هغه مثلا هغه ډله د شاغه پښه د ډله د مثلا هغه خامخا د دین سره اختلاف لري دا چې د اسلام کوا بیا یا مثلا نور تبلیغیان یا نور داسې کسانان چې هغه د یو اده په غرضو لپاره ډلې دي راپورته دي مثلا دین خرابوي اسلام خرابوي د اسلام چوکاټ خرابوي لکه دغه پاسه ډلې چې دي مثلا پاکستان کې څو ډلې دي چې مثلا هغه په هیڅ سم نه دي خبر که خبر هم دي هغه مثلا د قران د سنت په کحت مخالف دي نو دا کوم نه خراب ولا څنګه بل اخره د افغانستان دینی عالمان ته او دوی ته سپه کار چې د پاکستان دغه عقیدوي وینا او عقیدوي مخالفتونه مخنیوي وکي او تل مدام دته داس نیو نیو کلتورونه د جګړې داسې وډول تاکتیکونه من سره غل دي چې په تاریخ پر وسه نه دي راغلي په مسجد کې ځان وژنه کول دي یا مثلا ماین چې ول دي هم درور پرنګ وتا کې دا ول دي طرفو ځان د بمونو شول دي دا غزيري نیو نیو شان جوړتي وي چې دا هم داسې رپورټونه خبري د پاکستان بنسټ دی بنیاد د پاکستان دی دلته افغان مولویان په دې برخه کې څه کول سي ګران محترمینو تاسو د پاکستان دی والي مسخه ان شاء الله نه دا ویلی چې هغه مثلا انتحاري روابولي یا مثلا ترور روابولي یا مثلا مواد مخدر روابولي دا به تاسو ان شاء الله د ملاصقه تاسو څونه کړونه مثلا د ریډیو کارکونکو اس افغانستاني والیم ډیر شیخ الحدیث ملان سره چې نه انتحار ته اجازه ورکړي او نه هم مثلا هغه د پاکستاني عوامل په متنو کې ګرځي کوي ملا دا اعلان وکړي په یو ځای باندې هغه به د بینم وزي تاسو نه دی اوریدلی چې مثلا څوک سوالما په شهادت ورسېدل پر دغه بیانو باندې چې هغه واقعیت او د پاکستان په خلاف انتحار او مثلا ترور او مواد مخدر مختکوله افغانستان په خرابه و د افغانستان خرابي یو لامل وو پرغه به یو عالم بیان وکي هغه بیان به هغه عالم پرغه ځای باندې بیانول کړي دا په افغانستان کې تانه دی ویلې یا به نه واوري چې مثلا هغه په پاکستان کې افغانستان کې دغه شان چې دی چې پاکستاني مسترانه کړی چې د جمهوریت مزنه سي یا مثلا په افغانستان کې جهاد دی تاسو نه جوړې دي موږ هم نه جوړې اوس کدا خبره یو څوک وی په افغانستان کې د جمیل مزنست یا د اخر مزنست او یا جهاد روا دي پاکستان کې وای کنه دی روا کدا دنیا علم نو او څو دنیا علم په توګه باندې دغه وینا څخه استفاده کوي په اخره دغه اصل به څه شي تاسو ګورئ د دې هر حکم لاندې د جمیل منز چې په دولت کې نشي روا دا یو غټ مفهوم دی دا غټ معنا لري معنا دا غټه چې مثلا دا اسلامي دولت نه دی دا مسلمانانه دی په دې کې ترجمه نه دی دا یو لوی مفهوم لري یا یو داسې حکم د عمران خان چې کی چې مثلا د نه مولاده دا غټل چې د پاکستان څخه راځي افغانستان کې جنگي جوړته د حکومت پر ضد په مخالفتونو باندې بوخت دي دوی وایي چې موږ جهاد کوو
دغه وز جهاد لاره د رواده دغه دا لکه عمران خان یا نور ډلې هغه تربیه کوي هغه مثلا تر شایه ولاړ دي مثلا یا د پاکستان حکومت ته تر شایه ولاړ دي مثلا پر افغانستان ته پی د دوی خپل هدفونه معلوم دي هدفونه ټول افغانان ته معلوم دي هغه موږ ته معلوم دي چې جرن خرخه ده دا زموږ ته یو درد سر دی دا چې مثلا اصلاح نه شي خلاص نه شي او دنیا اصلاح نه شي دا درد سر به موږ ته تر ټولو ډېره مننه مولوي صاحب شاکر صاحب راځو تاسو ته مولوي صاحب وایي چې له پاکستان څخه هر ډله وټپله چې افغانستان سره مخالفت ته پاره د افغان حکومت پر ضد باندې هغوی یوازې په دې کې خپل شخصي اغراض لري یعنی دا جهاد نه دی دغه د پاکستان شخصي اغراض چې تاریخ راخیستی تر اوسه پورې دغه به تر څو پورې روان وي دا به تر هغه زمانې پورې روان وي تر څو چې افغان حکومت په ځان کې یو وړتیا پیدا نه کړي او د دوی د لاسوونې څخه ځان ونه ساتي ګوره مطلب دا دی چې تر اوسه د پاکستان اثرات پر افغانستان باندې پراته دي په هر برخه کې مالونه مو ټول د پاکستان څخه روان دي دغه مرزان مو ټول پاکستان ته روان دي په نور لهجو کې موږ پاکستان ته ډېر سخت ضرورت لرو چروان ولې په ولس کلنه دا ورته چې نړیواله ټولنه مو وشاته مستقیمه ولاړه او موږ ځان ته غوړتیا ونه شو تر څو په ځان کې دوه نوې اصلاحات راول چې خپل شپخانی جوړ کو خپل مدرسې جوړ کو خپل ملک سم کو په دومره پیسو په دومره امکانات د ته خو دې مدرسې جوړې نه ځین خلکو ته موږ ورډلې دا غوایې په دوه مدرسو کې د حکومت پر کم درس ته ورکول کیږي موږ به پاکستان ته واسطه کړه ته وسان درس ته ورکړي دا د خلکو غلط ذهنونه دي چې دا رقم وایي دلته د یو غټه مدرسه د پاسه ته باندې داسې یو غټه مدرسه وجود نه لري چې په هغه کې مولوی صاحب هم دا دي ناتې چې غټ غټ کتابونه دا د پیزان یو مدرسه ده دا سیم چنانې خون او دلته یا خلک زړه نه شکی په وکیان دا خبرم ده چې د تراس خو عمومي ستونزې په دې کې ده چې افغانستان په دغه دیش کې نه جګړه کې دلته شن نه پوس پیدا کوي دلته شکار وکي او دا غي سیاسي مشران چې دي د افغانستان تبعید لپاره شش تل یو وړاندې کوي متاج باندې چې موږ سیاسي مشران دا غي د دې لپاره کوم داسې طرح وړاندې نه کړل چې دا غي په مقابل کې دا غي دغه وران کار مخه ونیسي یو مثال درته درکوم کله چې طالبان په افغانستان کې واکمن و په شمالي چلوال سره مستقیم پاکستان مرسته کوله تر څو شمالي چلوال وځي کله چې سید رحمان په افغانستان تر ازي د کرزي تر خبرو ته ماکی صاحب او عبد الله صاحب او دغه یو نوم نور دا غي شمالي چلوال د سفارت په مخ کې په لیکه باندې ولاړ دي تر څو چې دوی ورسره ومني نو طبعا هغه ځان ته زړه شکی وای ځکه رئیس صاحب څه په خپل باندې نه کېستا په بغل کې وبله ډالو چې په لږه سبا غره پورته کوم هغه یک معلوم بیا مې هغه په لاس کې دي خو دلته درد سر دي چې په افغانستان کې نفوذ کړی دي او د افغانستان ټول سیاسي نمائندگان چې اړ یو د خپل سیاسي اهدافو لپاره کوشش کوي چې لاس یې ونیسي د امریکا او ملاتړ وکړي د پاکستان کور مودان سره ټول څه دوړ څه مننه او سیاسي ګرانو اوریدونکو او د خپل تخنیکي همکاران څخه مننه په دې ونی کې مو د پاکستان کې د اپوزیشن د مشر عمران خان غه وینا خبر وکړي چې وای په افغانستان کې جهاد روان دی او پاکستان کې یو دغه رقم د افغانستان او پاکستان تر مابین پر دینو روابط خبر وکړي داونی خبرونه پاتې ورسره د خپل پیغام